بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. په دې ویډیو کې زه تاسو ته یو څو خوبونه تعبیر کوم. مهم خوبونه دي، مهم تعبیرونه دي او پکې راهنمایي ده، نو آخره پورې مو سره پاتې شئ. وایي ملګري مې تشناب کې اوبه اچولي وي، کمود کې اوبه یې ډنډ کړي وي، پکې خپل سر پرې وینځي. زه دا ورته وایم څه ته خو ډېر غلط کار کوې. دی وایي چې موږ دواړه یو ځای کې کار کوو، کار هم یو ده، په یو ځای کې مقرر ده، په بل ځای کې. نو دا خوب د ده په حصه کې کتلی. د دې تعبیر څه ده؟ د دې تعبیر دا ده چې دغه رازونه تا ته ښکاره شوي دي، د ملګري د رازونه تا ته ښکاره شوي دي رازونه، او ته پرې لږ شکي شوی یا تا ته معلوم شوی ده چې هغه مال کې لږ حرام راځي. کوم طریقه باندې چې دی کار کوي یا کوم طریقه باندې چې دی مال ګټي، په هغه کې لږ د حرامو شبهه ده. که داسې وي نو ملګری دې پرده پرې واچوه په دې راز باندې، په دې عیب باندې، او کوشش وکړه په پټه باندې نصیحت ورته وکړي او پوه یې کړي چې دا کار غلط ده. او که دی دلیل وایي، ځکه په کمود کې اوبه اچي، دی خپل سر وینځي، نو پاکولو نه مراد زکات ورکول، صدقه ورکول. نو که دی وایي چې دا پیسې زه غریبانو ته ورکوم یا زکات پې کوم یا دا کار کوم خیر کار، هم یې منع کړه، ځکه دا خپله دا کار غلط ده. ولو که دې باندې دی ښه کار هم کوي، هغه ښه کار هم نه قبلېږي ځکه دا کار غلط ده. نو منع یې کړه او په ښه طریقه باندې، په اخلاقو په طریقه باندې پوه یې کړه. والله تعالی اعلم. وایي خوب کې په تسبیح مار ویشتل او دوه ځایه کول د مار داسې تعبیر لري. دا ډېر ښه تعبیر لري، الله دې درته ښه کړي. نو ته دلتنګي درته پیدا کېږي، کله کله ډار پیدا کېږي او وسواس پیدا کېږي. نو ستا لپاره څه ده مناسب شی څه ده؟ هغه ذکر، تلاوت، عبادت، لمونځ کول او سبحان الله د الله تعالی د پاکي بیانول. دې سره ستا مشکلات حل کېږي. خلکو کې عیبونه دي، مشکلات دي، خلکو کې څومره ځورېږي، څومره مشکلات دي، نو دا ټول به در باندې اسان شي چې کله ته سجدې ډېرې کوې، عبادت او الله نه خیر غواړې، دعا کوې. نو همدغسې نبي علیه السلام باندې ډېر دلتنګي راته او الله تعالی ورته ویلي څه ولقد نعلم انک یضیق صدرک بما یقولون فسبح بحمد ربک. الله تعالی ورته ویلي چې ته تسبیح د خپل رب بیان که. نو ته چې په تسبیح باندې مار مړ کوې، نو معنا دا چې تا باندې کوم سوچونه، ډار، تشویش راځي، دغه په ذکر، په عبادت، تسبیح سره حل کېږي. والله تعالی اعلم. خوب کې وایي 3 کټونه وو، زه په 3م کټ کې څملاستلی وم. نو کټ په خوب کې چارپایي یا کټ داسې ده په ښځه باندې تعبیر کېږي. فرش، څومره فرش کټ وي دا په ښځه باندې تعبیر کېږي، او څومره په دې باندې ته راحت پروت وي او عادي پروت وي، نو دا په دې باندې تعبیر کېږي چې ستا کورنی ژوند او ښځې سره چې کوم ستا روابط دي دا صحیح ده، دا راضي کننده ده او ته پرې راضي یې. او که په دې کې په تکلیف وي، نو معنا دا چې د ستا ژوند هم دغسې لږ مشکلاتو سره مخ ده. او همداسې په دې باندې تعبیر کېږي ځکه څملاستل په بره ځای باندې، دا په سریر باندې چې په عربي کې ورته وایي، نو دا په ارامي او په خوشحالي باندې په رضایت باندې تعبیر کېږي. نو معنا دا چې ترقي کوي، مال دې زیاتېږي، ژوند دې ښه کېږي هم. او په دې باندې هم تعبیر کېږي ځکه ښځې یو دوه درې لري یا کېدای شي یو دوه درې وکړي، نو په دې باندې هم تعبیرېدلی شي. والله تعالی اعلم. وایي غټ تک تور مار وي ځلیږي، ما نه ورک شي، زه پلار ته وایي لاړ شم څه ګورم، هلته وایي مار راپسې راشي، وایي دواړه بیا ما دا مار مړ کړو. نو دا څومره ښه خوب ده. الله تعالی په دې خوب کې تا ته ښیي چې ته په یوازې ځان باندې یو کار نه شي کولی. که کورنۍ په پټۍ پلار نه خبروې او یو کار ته شروع کوي، کېدای شي هغه کې څه خطر وي، ته تجربه دې کم ده، پوهه دې کم ده، نو ښه خبره دا ده چې هر تصمیم، هره خبره خپل پلار سره شریک کړي. چې هر غټ مشکل وي چې پلار سره دې شریک کړي، پلار دې انشاءالله هغه ته یو حل لاره وباسي. او الله تعالی ساتلی یې، کېدای شي یو غټ خطر نه ساتلی یې، ستا د پلار په وجه باندې ته خپل پلار سره تا مشوره کړی په اول کې یا په آخر کې. خو په دې خوب کې ښکاري چې ته په آخر کې پلار ته ورغلی، نو ښه دا ده چې په اول کې خپل پلار سره مشوره وکړې. والله تعالی اعلم. بل خوب ده، وایي روان یم سعودي عربستان ته، د لمانځه ټیم راباندې راشي، کوټې ته ننوځم، هلته اودس وکړم، په مانځه ودرېږم، په سجده پرېوځم، زما دښمن راشي، په ست راسپور شي، زما د سر خولۍ واخلي، زه سلام وګرځوم، وایم دا زما خولۍ راکړه. هغه د پخوانیو خلکو خولۍ سپینه راکړې وي، وایي دا په سر کړه، زه مخ ور واړوم، په دې وری کې دروازه کې یو سړی ولاړ وي، تک سپین کالي یا جامې اغوستې وي، وایي څه پروا نشته، دغسې په سر کړه، انشاءالله سفر به دې بې خطره وي. نو دا ډېر ښه خوب ده، الله یې ته ښه کړي. د دې تعبیر دا ده چې ته په دعا او په لمونځ او د الله سره د مدد غوښتلو باندې په خپل دښمن باندې ته کامیاب کېږي. که څوک تا ته
حسد په وجه باندې بنده شه چې سفر دې ونه شي، کاروبار دې ونه شي، یا داسې بخیلي کوي یا ستا بېعزتي کوي، نو ټولو نه الله تعالی تا بچ کوي په چي باندې؟ په دعا، په عبادت، په ذکر، په مونځ سره. نو ته مونځ کوې په سجده باندې او هغه راځي ستا په څټ باندې سپرېږي، نو معنا که هغه ته په دې کې لږ خلکو ته پیغورونه مه اورې، خلکو ته کم هم ښکارې، ته څنګه خپل دښمن سره نرمي کوې؟ نو په دې کې په دې نرمي کې خیر ده، نرمي ورسره وکړه او کوشش وکړه څه د کینه ورسره ته ونه ساتې، د الله لپاره ورسره ښه وکړه، نو دا دښمن به ستا لپاره الله رام کړي، دښمن به دې خطر به یې بچ سي، دښمن به ستا په خیر تمام شي. د خولۍ نه مراد عزت ورکول دي، د په وجه باندې الله تعالی کېدای شي بیا تا ته ډېر اوچت عزت درکړي او ته نمونه شي په دې کلي کې، په دې قوم کې تا ښه وکړل یو چا سره چې هغه تا سره بد کړي، نو دې باندې تعبیر کېږي چې ستا له سفر دې انشاءالله که سفر اراده لرې سفر دې هم کېږي، که نور د کار بندش شوي وي هغه هم روانېږي، خو چې ته دښمني ونه پالې، د الله لپاره تواضع وکړې. سجدې نه مراد ته وایي مونځ کوم کوټېږه او سجده کوم، دې نه مراد تواضع ده او اخلاق او ښه کول او دښمني په دوستي بدلول ښه کول، دې سره انشاءالله الله تعالی تا ته عزت درکوي. که څوک د سولې په منځ کې کار کوي نو هغه خبره ومنه، دې کې دې خیر ده، والله تعالی اعلم. وایي خوب کې روان یم، پاس شنو غرو ته وختلم، خپلوان مې دي خارج کې، زه ورسره کېناستم هلته وایي دا د سکون ځای دی، تکلیف نه خلاص شو، شین چمن دی، غرونه دي، کورونه یې جوړ کړي دي، ورکې ناست دي، ډېر د خوشحالي احساس کومه. نو ته خوب کې وایي شنو غرو ته وختلم، نو غره چې دي غر دا په سختي باندې تعبیر کېږي، څه هر سختي پسې اساني راځي، ولو که هغه سختي ته په خارج تګ په سفر باندې تېر کړي، ولو که په خپل کلي کې په خپل ځای کې هم که سختي ته وګالې مشکلات تېر کړي، نو الله تعالی تا ته راحت ژوند درکوي. که هغه هر چېرته وي دا مهم نه ده چې دا دې خارج وي، دا مهم نه ده چې دا دې ډېر ښه ځای وي، خو چې کله ته سختیانې تېر کړي، مشکلات تېر کړي، نو تا ته الله تعالی حتما اسانیانې راولي او په سختیانو کې صبر وکړي. د دې معنا دا نه ده چې ته په خپله ځان په سختي کې واچوې، د دې معنا دا ده که سختي در باندې راغی نو مایوسه کېږه مه، صبر وکړه او خپل همت له لاسه مه ورکوه، اساني یې ورپسې وي، دغسې ته په غرونو کې روان یې، بیا وروسته شین ځای وي، چمن وي او دوستان دې وي، دا په دې باندې تعبیر کېږي چې خپل هغه وسه دې کوه، همت وکړه او صبر او حوصله او خپل هدف پسې ګرځه، ته خپل هدف ته رسېږي انشاءالله، والله تعالی اعلم. وایي زه هره شپه خوب ګورم، هغه چا سره چې مینه لرم هغه په خوب کې مې راځي، نو دا خوب نه ده، دا سوچونه دي، ځکه چې چا سره ته مینه لرې اول خو دا کار صحیح نه ده، هغه سره که ته روابط لرې یا داسې ناروا کار کوې، که همداسې عادي وي دعا کوې او کوشش کوې چې په شرعي طریقه باندې هغه درته ورسېږي، دې کې مشکل نشته، خو دا خوبونه داسې خوبونه چې دي دا سوچونه دي، دا خوبونه نه دي، دا په خوب د ورځې چې کوم فکر ته کوې هغه په خوب کې در راځي. حدیث شریف کې راځي خوبونه درې رقم دي، یو د الله لخوا، یو د شیطان لخوا او یو د نفس لخوا. دا د نفس لخوا خوبونه دي، ستا سوچونه دي، ستا افکار دي، ستا هغه د ورځې فکرونه دي، خیال پلوونه دي چې هغه شپې تا ته راځي، د یو هم تعبیر کېږي نه، ولو که څومره ښه خوب وي، ولو که څومره د واده و د هر شي وي دا تعبیر کېږي نه، هېڅ تعبیر نه لري دا خوبونه، بیخي دا خوب مه وایه دې ته، چاته یې وایه مه، خوب داسې نه وي، دا سوچونه دي، ته خپل کار روزګار وکړه، هر څه نه ځان وباسه، دې نه معلومېږي چې ته ټوله ورځ شپه په همدې کې ته غرق یې، دا درته تاوان کوي، والله تعالی اعلم. وایي له کوره راوځم روان یم بازار ته، پر لاره وایي ببر سپی پروت وي، بازار ته لاړ شم لږ خواږه او مشروبات راواخلم او لږې اوبه راواخلم، د خوږو اوبو سر خلاص کړم، په دې کې یو نری غوندې مار وي، ما دا مار وایي نظر انداز کړم، قصه کې نوشم، خواږه وڅښم، وایي دا مار ما ته په لاس کې مړوند کې ټک راکړي او دا ټک زه حس نه کړم، درد راته ونه کړي، بېرته کور ته راځم، په لاره باندې هغه سپی چې تلم پرې ویښته ببر و چې راتلم بالکل کل شوی وي، داسې وي کله لکه چا چې پر چاره باندې تراش کړي وي دا ویښته یې، یو صفا او سوتره وي، راجګ شوم سهار 4 بجې وي. نو د خوب نه داسې معلومېږي چې ته د انرژي باب او دا بوتلونه دا شیان څښې او په دې کې ځینو کې چې هغه انرژي په شکل وي قیمتي هم وي او په هغه کې ستا ډېرې پیسې هم ضایع کېږي، دا په لاس باندې ټک ورکول دا ستا پیسې مال ضایع کېدل دي، په دې فکر باندې چې په دې کې قوت ده، په دې فکر باندې چې ته فکر کوې چې په دې کې قوت ده، په دې کې انرژي ده، او که ته څه د بې اولادي یا د ضعف جنسي احساس کوې فکر کوې چې دا به تا ته
او ګټه ورسوي نو مانا دا ستا ته ګټه نه رسي. دا شی یو تجارتي شی ده، تجارتي نوم ده، تبلیغ یې شوی تا ته، او ته هغه څکې، په دې کې هیڅ خیر نشته، په دې کې هیڅ فایده نشته. دا مکمل دا شیان پرېږده. او څه ته وایي دې خوا نه څه ځې بازار ته، هغه سپی ښه ببر وي او ښه ډر هم در سره ایسه خونه راځي، هماغه ډر تا سره وي. نو څه ته بېرته راځي او هغه خطر تا ته معلوم شوي دلته دغه مشروب کې، هغه اوبو خوږو اوبو کې، هغه شربت کې، هغه بوتل کې، نو هغه تا ته ښکاره شوي او ته ټک دې خوړلي او متوجه شوې، نو هغه سپی تا بیا په داسې حالت کې ولیدې چې هغه ویښتې پرې نشته او ضعیف حالت کې ده. نو د دې معنا دا ده چې د سپي نه مراد نفس هم کیدی شي، ستا نفس کیدلی شي، چې ستا نفس همداسې نفس ده په داسې حالت کې د حیوانیت او د خوراک د شیان چې دا زموږ د نفس صفات دي. په دې خوب کې دا سپی نه مراد ستا نفس ده، چې دا یو شي کې ډېر دغه کېږي، یو شی د څکلو خوړلو نه بغیر طاقت یې نه راځي. نو چې کله ته د دې ضرر ته معلوم شي، دې باره کې ته مطالعه وکړې، سرچ وکړې، تحقیق وکړې څومره ضررونه لري د پنسایلو باندې، چې ډېرې پیسې ستا ځي، تبلیغاتي شیان دي او فایده یې نشته. نو تا ته به ښکاره شي او ستا نفس به صبر شي او ستا نفس هغه کم جوش ده او کم جذبه ده او کم خواهشات دي بې ځایه، هغه به ټول کنټرول شي. تا خوا نه ته راځي، تا سره د سپي ډار وي او سپی په هغه حالت کې نه وي لکه څه ته تللی وې، هغه خپل حالت نه غورځېدلي وي. نو دې نه مراد دا هم کېدلی شي چې یو نیک انسان ته څه نصیحتونه تا ته کړي دي او یا چېرته دې ښه یو مسله درته معلوم شوی دیني، په هغه وجه باندې څه ډېرو شیانو باندې ته متوجه شوی یې. نو دې نه وروسته که ته دغه شیان ته بند کړي، دا بوتلونه او دا انرژي او دا شیان، نو الله تعالی به دې کې تا مال د ضایع کېدو نه به هم وساتي، صحت د خرابېدو نه به دې هم وساتي، او تا سره چې کوم تشویشونه او ډار او کم د نفس د خواهش لاندې اثر لاندې راتګ، هغه به انشاءالله ختم شي. والله تعالی اعلم. نو دا و د نن ورځې خوبونه. الله تعالی دې وکړي چې تاسو د خپل خوبونه مو بیدري وي او آینده ویډیو پورې انشاءالله تاسو په الله سپارم. دلته نور خوبونه هم شته، اوس وخت نشته، اوس د لمونځ وخت ده او جماعت وخت ده. نو زه انشاءالله دا بله ویډیو، دا بله حصه خوبونه په بل ویډیو کې نشرومه. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.